name of Almighty Allah. Hello dear students, how are you? I hope you're all doing well. سلامونه او نیکی هیلې ګرانو زده کوونکو، وخت مو په خیر. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ اوسئ، خپل تېر لوستونه به مو لوستي اوسي او نوي لوست لپاره به چمتو اوسئ. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست زموږ څه شی ده؟ د لومړي فصل څلورم لوست ده. د لومړي فصل څلورم لوست موضوع ټایټل یې څه شی دی؟ ټایټل یې ده واټر. لکه څنګه مو چې په څه شي کې ویلي وو، په جنرلز کې مو ویلي، په عمومیاتو کې مو ویلي ول چې موږ به دلته یو ټاپک لولو د څه شي عنوان تر لاندې د واټر یا هم د اوبو په اړه به موږ څه کوو؟ معلومات به حاصلوو، یو ټاپک به لولو. اوس دغه د ریډینګ سیکشن څه شی ده؟ همدغه د اوبو په اړه باندې څه شی راکړی؟ موږ ته یې معلومات راکړی. نو راځو دغه ټاپک، دغه موضوع په ګډه سره لولو. Nearly 3/4 of the world is covered by water. وایي چې نږدې د نړۍ 3/4 برخه یې څه شي پوښلې ده؟ اوبو پوښلې ده. The Pacific Ocean has a larger surface area than all the dry land on earth. وایي چې د آرام سمندر څه شی لري؟ د نړۍ یا هم د ځمکې د ټولو وچو سطحو څخه لویه سطحه لري. This water itself is no good for drinking. دغه اوبه وایي په خپله د څښاک لپاره ښې نه دي. It is too salty. دا ډېرې مالګینې دي. However, the water that is evaporated from it by the heat of the sun is not too salty. ویل کېږي هغه اوبه چې د لمر د تودوخې په واسطه تبخیر شوي دي، هغه اوبه ډېرې مالګینه نه وي. Tiny drops of fresh water mix with the air. وایي د اوبو واړه څاڅکي له تازه اوبو سره په هوا کې یوځای کېږي. And sometimes او ځینې وختونه become clouds in the sky. په اسمان کې څه شی سره یوځای کېږي؟ له وریځو سره یا هم وریځې ترې جوړیږي. If the water in the clouds grows too heavy, کچېرې دغه اوبه په وریځو کې ډېرې درنې شي، it falls to the earth again. همدغه اوبه بیرته ځمکې ته راغورځېږي. About 4/5 goes directly back into the sea. وایي تقریبا 4/5 حصې مستقیما بیرته بحر ته ځي. But if the rain falls on land, خو مګر که دغه باران په ځمکه باندې وشي، the fresh water can be used by the living things. د دغه باران تازه اوبه د ژوندیو موجوداتو لخوا استعمالیږي. Most of it. د دغه اوبو وایي ډیری برخه یې د ژوندیو موجوداتو لخوا استعمالي. However, په هر صورت either returns to the sea in rivers or disappear underground. ډیری یا په سیندونو کې بحر ته راستنیږي او یا د ځمکې لاندې ورکیږي. There are several different sources of drinking water. وایي بېلابېلې سرچینې د څښاک د اوبو موجودې دي. In some areas په ځینو سیمو کې dams prevent rivers from returning rainwater to the sea. سیندونه څه شی کوي؟ سیندونه مخه نیسي د دغه اوبو چې سمندر ته ستنې نشي. Reservoirs are formed to provide drinking water all year around. وایي څه شی کوي؟ د اوبو په ټول کال کې د اوبو ډېرې زیاتې زیرمې جوړې شوي دي یا هم په ټول کال کې د اوبو ډېرې زیاتې زیرمې جوړوي. In other places, په نورو ځایونو کې rain water د باران اوبه drains through the earth's surface and collects in lakes or rivers underneath. وایي دغه د باران اوبه د ځمکې د سطحې لاندې نه بیرته راتېرېږي او په لاندې جهیلونو کې یا هم په سیندونو کې راټولېږي. Some water ځینې اوبه under the Sahara means desert. In North Africa has lain there for 25,000 years. ځینې اوبه په صحراګانو کې په شمالي افریقا کې هلته شتون لري د 15,000 کلونو راهیسې. Other underground water ځینې نورې د ځمکې لاندې اوبه does not lie in one place. په یو ځای کې نه اوسیږي. But moves slowly downhill over hard rock. خو څه شی کېږي؟ مګر دغه اوبه په آهسته آهسته څه شی کوي؟ حرکت کوي له سختو ډبرو څخه. Water like this دغه رقم اوبه is used by people at cases.
د خلکو لخوا په ځینو حالاتو کې استعمالیږي. wells and bore hole all over the world وایي څه شی ساګانې او کنډونه په ټوله نړۍ کې څه شی لري؟ څوري لري. however په هر حالت the largest source of fresh water has never been used at all وایي د تازه اوبو ډېرې سرچینې د خلکو لخوا تر اوسه په صحیح توګې سره نه دي استعمال شوي. about 90% of fresh water وایي نږدې 90% د تازه اوبو in the world په ټولې نړۍ کې is in Antarctica چیرته شتون لري؟ په انټارکټیکا کې. it is unusable because دا د کارولو وړ نه دي ځکه چې it is remote and it is in the form of ice and snow ځکه چې دا لري دي او دا د واورې او یخ په شکل کې دي. when the word water is mentioned کله چې د اوبو کلمه ذکر کیږي nearly everybody first thinks of water for drinking وایي کابو هر څوک د څښاک د اوبو په اړه فکر کوي. but actually خو په حقیقت کې in some countries په ځینې هیوادونو کې people drink only a small percentage of the water they use وایي په ځینې هیوادونو کې خلک فقط یو کوچنی سلنه د اوبو سکي او کوم چې دوی استعمالوي. in the UK په انګلستان کې for example د مثال په ډول each person uses an average of about 180 liters of water per day هر شخص په اوسط ډول سره 180 لیټره اوبه په ورځ کې استعمالوي. of what وایي د دې څخه only about 3% is used for cooking and drinking له دې څخه 3% یا هم 3% یې د پخلي لپاره او د څښاک لپاره استعمالوي. people use most of the rest for washing dishes خلک ډېری د دغه پاتې اوبو څخه د لوښو په اینځلو کې clothes and themselves in the toilet د جامو په اینځلو کې د خپل ځان لپاره او په دستشوی کې د استعمالولو لپاره ترې ګټه اخلي. in industries په صنعتونو کې water is used for a variety of purposes اوبه د مختلفو موخو لپاره استعمالیږي. it takes 1 liter of water to make 2 kilos of bread هلته په صنعت کې دوی له یو لیټره اوبو څخه د 2 کیلو اوړو جوړولو یا هم ډوډۍ جوړولو لپاره ګټه اخلي. it is used in the producing of electricity د برېښنا په تولید کې استعمالیږي. and at atomic power station او د اتومي قدرت یا هم توان په سټیشنونو کې استعمالیږي. of course البته it is also used worldwide in the cultivation and irrigation of crops وایي چې په ټوله نړۍ کې اوبه د کښت او د اوبو لګولو لپاره څه کیږي؟ استعمالیږي یعنی د فصلونو لپاره استعمالوي. so water now has a variety of uses نو اوبه اوس ډېر زیات استعمال لري. as the population of the world grows لکه څنګه چې د نړۍ نفوذ وده کوي the demand for water will increase too د اوبو لپاره غوښتنه به هم څنګه شي؟ زیاته شي. it may become even more precious than it is today وایي دا ممکن د نن ورځې په پرتله خورا ډېر زیات څنګه شي؟ قیمتي شي. نو ومو ویل چې د څښاک لپاره کوم څو سلنه اوبه موږ استعمالوو همداسې باقي اوبه موږ د کومو اهدافو لپاره کاروو. موږ ته یې ټول معلومات د اوبو په اړه باندې راکړی و. دغه پاسج مو ولوسته. اوس راځو د کوېسچنز برخې ته. دغه لکه څنګه مو چې متن ولوسته همدغه متن نه یې موږ ته پوښتنې راوستې دي. ویلې دي که چیرې دغه پوښتنه صحیح وله تاسو ټرو ولیکئ ټي او که غلطه وله فالس اف لیکلی شئ. نو راځو دغه پوښتنې درته لولم. ستاسو کورنۍ دنده څه شی ده چې دغه پوښتنو ته باید له متن څخه ځوابونه ورکوئ. ښه کتاب ته راستنیږو. کتاب په دې برخه کې Reading. Read the following statements about the passage. Put T or true or F false in the line number. Write out a correct statement if you put F. ویلې دي که چېرته تاسو پیدا که چې دغه جمله یا سوال غلط ده نو تاسو باید څه ولیکئ؟ صحیح بیانیه ورته ولیکئ. Okay, the first one. Sea water is fresh water.
ویلی دي د بحر اوبه چې دي هغه څنګه دي تازه اوبه دي. نمبر 2 half the rain falls on land. نیمه حصه یعنی نیم د باران په ځمکه باندې راغورځېږي. نمبر 3 water drains through hard rocks. اوبه د سختو ډبرو له لارې تیریږي. Number 4 drinking uses a large percentage of fresh water. د څښاک لپاره وایي موږ د تازه اوبو ډیره سلنه استعمالوو. Number 5 it takes 2 liters of water to make 2 kilos of bread. وایي 2 لیټره اوبو ته اړتیا لرو تر څو موږ 2 کیلو ډوډۍ جوړه کړو. Number 6 water is only needed in a few countries for growing things. وایي اوبه فقط په یو څو هیوادونو کې د شیانو د ودې لپاره استعمالوو. Number 7 water is not precious today. Water یعنی اوبه نن سبا ډیر زیات قیمت یا ارزش نه لري. This question will test your mathematics skills as well as your reading ability. وایي دغه پوښتنې به ستاسو د ریاضي مهارت ډیرګي همدغسې د دې ترڅنګ چې ستاسو د ریاضي مهارت ازمایي ستاسو د ریډینګ یا هم د لوستلو ابیلیټي یا قابلیت به هم لوړ کړي. How many liters of water does it take to make 10 kilos of bread? وایي موږ څومره لیټره د اوبو ته اړتیا لرو تر څو 10 کیلو ډوډۍ جوړه کړو. نو ګرانو زده کوونکو دغه سټیټمنټس دغه بیانیې چې دغه متن څخه راوباستلې موږ ته یې ویلې دي تاسو دا ولولئ ویې ګورئ که صحیح و ټي ورته ولیکئ که غلط و اف ورته ولیکئ او کومې سټیټمنټ چې دلته غلط ده تاسو کولی شئ چې هغه ته صحیح سټیټمنټ یې پیدا کړئ او صحیح ځواب یې ولیکئ. نو ګرانو زده کوونکو د نن ورځې لوست مو همدې ځای کې پای ته رسیږي. د اوبو په اړه مو پیسیج ولوسته تاسو هم کولی شئ چې بیا یې له ځان سره ولولئ او کورنۍ دنده مو هیره نه شي. باید صحیح او غلط دلته تفکیک کوي او کومه بیانیه چې صحیح وي ټرو ولیکئ او غلطه اف ولیکئ. نو ګرانو زده کوونکو دا د نن ورځې لوست که بیا هم په دې برخه کې پوښتنې لرله کولی شئ له موږ څخه په کومنټونو کې وپوښتئ. تر بیا ښه وخت او ښې چارې ولرئ.